قدر منو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست خپرونې ته. د خپرونې میلمه مو د پوهنتون استاد جناب مولوی صاحب محمد سعید دی. مولوی صاحب محترم ښه راغلاست خپرونې ته. مننه هیله کوم مفتی صاحب، زه ډیر زیات خوشحاله یم چې تاسو سره په خپرونه کې ګډون کوم. مننه مننه جناب مولوی صاحب. مولوی صاحب محترم، مخکې زه د توبې په ارزښت باندې وغږېدلم چې الله تعالی فرمایي ان الله یحب التوابین والله یرید ان یتوب علیکم، او په سورة حجرات کې یولسم آیت کې الله تعالی هغو کسانو ته د ظالمانو خطاب کوي چې هغوی توبه نو وباسي، له ګناهونو خلاص ناخلي. ومن لم یتوب فاولئک هم الظالمون، څوک چې له ګناهونو څخه لاس وانخلي او توبه ونه باسي نو دوی د ظالمانو څخه دي. شک نشته چې الله موږ ته ترغیب راکړی، په ځانګړې توګه د روژې په دې مبارکه میاشت کې. نو ستاسو پیغام هیوادوالو ته د توبې په اړه او وینا مو ورته څه ده؟ جناب مفتی صاحب محترم، مننه. رښتیا چې الله جل جلاله په قرآن کې وایي وتوبوا الى الله جميعا ايها المؤمنون لعلكم تفلحون، یعنی بسیار زیاد جالب اینجا است که پروردگار جل جلاله برای عام مسلمانان خطاب میکنه که شما به سوی الله رجوع کنی ای مؤمنا. یعنی اینجا فرق نمیگذاره که چه نوع مؤمن میتونه به الله رجوع بکنه. مطلق مؤمن یعنی اگر او سیاه‌پوست باشه، سفیدپوست باشه، مرد باشه، زن باشه، شل باشه، شد باشه، یعنی به هر قیافه‌ای که باشه، شرطش اینه که مؤمن باشه. میگه رجوع کنی به سوی الله میتون تا یک رستگار شوی. یعنی اما معیار رستگاری را پروردگار جل جلاله توبه میدانه. یعنی اگه شما به طرف ما رجوع کردی بدون شک رستگار و کامیاب میشین. واقعیتش اگر نظام دنیا را ببینیم، هیچ جایی از دنیا دیده نمیشه یک کسی که صاحب قدرت باشه و هر چیز به دست از او باشه و او بیایه به کسایی که زیر دستایش باشن بر از اونا صدا کنه که به سوی ما بیایی. به گناهگار شب پروردگار جل جلاله روز صدا کنه که به ما رجوع کنی. به گناهگار روز پروردگار شب صدا کنه که در حدیث شریف میایه به ما رجوع کنی تا ای که توبه تان قبول بکنم. به می خاطر پیامبر صلی الله علیه وسلم می فرمایه که ما روزانه، صحابی میگه رسول الله علیه السلام 70 مرتبه استغفار میگفت، در حدیث میگه 100 مرتبه استغفار میگفت. یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم خود معصوم بود بدون سر، به خاطر که بر ما یک پیام میتکه شما باید بی‌نیاز خود ندانی، همیشه به الله رجوع بکنی. به خصوص بهترین فرصت در این ایام مبارک داریم که در این اخیر است، در این است که این فرصت باید هر کس تلاش کنه از دست نده، چون پروردگار جل جلاله یک اسم مهربانیش همیست که فرصتها را برای بندگانش مهیا کرده است. بخصوص در این شبهای اخیری که شب بیش از 1000 ماه بهتر است، پس این بزرگترین فرصت است، بهترین فرصت است. رشتی ها خلق در الله ترجو که در خیش بیدی مفتی صاحب گرامی. در ابو داوود و در ترمیزی حدیث در جناب مولوی صاحب، راوی ده حدیث حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما ده، هغه وایي چې موږ په یوه ناسته کې سل ځله وشمیرل چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا جمله تکراروله: رب اغفر لی و تب علی انک انت التواب الرحیم. ای زما رب، ما اوبخه او توبه می قبول کړه، پرشتیا چې ته توبه قبلون کوي او مهربانه. په مجلس کې ناس دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام، خو کله چې هغه هم بل چاته د خبرو وار او نوبت ورکوي، پیغمبر علیه الصلاة والسلام غلی. په همدغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا جمله تکراروي چې رب اغفر لی و تب علی انک انت التواب الرحیم. فکر وکړئ، پیغمبر علیه الصلاة والسلام ملګرو سره ناست دی، او د ناستې په ترڅ کې چې لږ وخت هم پیغمبر علیه الصلاة والسلام پیدا کوي،
هغه خپل رب ته رجوع کوي. چې لږ وخت هم پیدا کوي هغه د خپل رب نه بخښنه غواړي. ستاسو د خبرې په تایید حدیث کې راځي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام به په ورځ کې په یو روایت کې راځي چې اویا ځله او په بل روایت کې راځي سل ځله د خپل رب څخه بخښنه غوښتله. نو موږ چې ورځ مو په ګناه کې تیریږي، شپې مو په ګناه کې تیریږي، نو دا به ځان سره ظلم کوو چې په دې مبارکو شپو او ورځو کې خپل رب ته رجوع ونه کړو او د خپلو ګناهونو بخښنه خپل رب نه ونه غواړو. شیر احمده، څه دې تیار کړي روژه ماتې ته؟ مولوی صاحب مو نوی میلمه دی، ښه تر اوسه نه دی راغلی. ډیره زیاته مننه جناب مولوی صاحب، سلامونه تاسو ته او ګران میلمه ته. نن لپاره البته یو لږ زره سبزي پالک هم جوړ کړئ، ځکه چې روژه ماتی کې ډېر ښه وي، او څنګ کې یو لږ زره سلاته هم وکړه، ځکه سلات هره ورځ وو، او لږ شړومبې هم جوړې کړې دي، او هغه غوښه هره ورځ موږ جوړو پروګرام کې، ځکه میلمانه راځي. او په څنګ کې یو لږ زره موږ غوښتل چې کله ناکله دغه سبزي چې تیارو دا باید متفاوته وي، لکه یو ورځ هم د تور بانجان یو ځای د کدوګکو، نن سبزي پالک هم جوړ کړي دي. دغه پکورې چې دي هم دا ډېر ښه خوندورې دي. تېره ورځ ما د کچالو نه جوړ کړي، نن مې د پیازو نه جوړ کړي دي. د څه شي نه؟ د پیازو نه. پیازو نه داسې نه شي چې دا ستوني م راته بند کړي، بیا به خبرې نه شو کولی. نو جناب مولوی صاحب، دا ډېر ښه خبره دې وکړه چې دا زموږ سره زیاتره هوادول چې تیاري هغه ډېر زیات غوړي جذبوي. هغه دا دی چې دغه وړۍ که په اندازه باندې واچول شي او ور متوسطه ښه بل شي، غوړي ډېر ساړه دي، دا پکوړې بیا دومره غوړي نه جذبوي. نو که غوړي لږ زره ساړي لږ لږ دا پخایي، بیا هغه وخت کې نو دا غوړي زیات جذبوي. په څنګ کې یو لږ زره سپین د سپال نه ګټه واخلي، ډېر پخي، ځکه چې هغه کوم پاتې کېږي هغه بېرته سمال کې جذبوي. مننه شیرحمد. الله تعالی په سورة التوبه کې 104 آیت کې فرمایي: الم یعلموا ان الله هو يقبل التوبه عن عباده. آیا تاسو په دې باندې نه پوهیږئ چې یوازې الله توبه قبلوي؟ د خپل رب دغو ښکلو او نرمو ویناوو ته خو پام وکړئ. الم یعلمو، آیا تاسو نه پوهیږئ؟ ان الله هو یقبل التوبه عن عباده، لکه څنګه چې مخکې جناب مولوی صاحب یادونه وکړه چې هلته پروردګار عالم موږ ته دا ترغیب راکوي چې تاسو ټول خپل رب ته رجوع وکړئ. هلته یې تفکیک نه دی کړی چې ځوان دې توبه وکړي خو سپین ږیری دې نه کوي، ګناهګار دې توبه وکړي خو هغو کسانو چې ګناه نه ده کړی هغوی دې توبه نه کوي، غریب دې توبه وکړي خو مالدار دې توبه نه کوي. بس دا د الله ترغیب دی چې همیشه موږ ته توبې طرف ته راکړی دی. نو مبارک شپې او ورځې دي، وخت نه باید ګټه پورته کړو، فرصت له لاسه ورنه کړو. لکه څنګه چې مخکې جناب مولوی صاحب یادونه وکړه، د قدر شپې دي. هره شپه د زرو میاشتو برابره ده، چې زر میاشتې 3 کاله او 4 میاشتې کېږي. الله دې توفیق راکړي. راځو لنډې دمې ته، لدمې څخه وروسته خپرونه دوام لري. ملتیا مو غواړم.